Ijaz Ahmadzai de Afghanistan milin naskalano khail asto pahan kayam. De Afghanistan de Kabul walayat de Surbi walaswalai ma aw pakur ki mashallah wo ishtanayo aw che yo wahid zapaki cricket kuma. والا کرکٹ د سکول وخت نه می شروع کړه ځکه چې ما ډیره زیاته مینه لرله کرکٹ سره نو ما اکثر میچونه کتل نو یو زړه کې می خواهش یو ارمان می چې زم دغه شی په سکرین ښکار شم او د سکول وخت نه می شروع کړه او چې تقریبا واته کارو لګیدل دی دانن چې زناست دی زیاته سودو کې پر پرفارمنس می ډیر کړی دا شکر ده خو په گریډ سی کې می په غازی امان الله خان کې می ډیر ښه پرفارمنس کړی هغې نه پس گریډ ټو شو په هغې کې می ډیر ښه پرفارمنس کړی بیا ټوډی وی ټوډی کې می ډیر ښه پرفارمنس وکړ هغې نه وروسته په کابل کې د نولس کلونو کیمپونو ته چې کله زه انتخاب شوم نو په هغې کې ما ډیرې ښې لوبې وکړې چې د هغې نتیجه دا وه چې زه د نولس کلونو ټیم ته انتخاب شوم او آخر کې دغه د انډیا خلاف دغه می ډیر ښه انینګز بیسٹ پرفارمنس خو ما ډیر کړی خو ما ته چې کوم ذهن کې مې خوند را کړی دا هغه د گریډ ټو کې و چې پنځه نوي رنزه مې کړي هغه د ما لپاره د گریډ ټو میچ و چې ډیر سخت حالات و او زمونږ بیک ټو بیک وکټې تللی وې نو هلته زه لاړم هغه میچ مې تقریبا ټول خپل سایډ ته راوړو هغه زما لپاره ډېر نه هیرونکی میچ و خوږه خاطره خو مې همدغه د کوچانو له ټیم نه ده چې مونږ ولایتي سیریز و له مزار شریف مزار سره نو مزار ته تللی وو هلته ونډې میچ شروع کړه نو په هغه واټر بریک کې مونږ ته چونکې اوبه نه وي هغه حالات کې خو مونږ ته بیا بادرنګ راوړه چې بادرنګ هم ډېرې ښې اوبه پوره کوي